ما خپل خدای جو بخښو ست شي دا څار ودلې او الا انا را ناري نو بري ما نغه ویل دي بیا ما دغه شعر دا د اودریم او تک شعر دی چې په تزار په وخت کې د الټ پروسې کې بنجو بیا دا شعر ویل شایسته کندار ډېر ډېر یادوم نه غریش کار دا پټه خزانه کې ما پیدا کې به مې دغه ترس دا ما واچوي بیا ما وای شایسته کندار ډېر ډېر یادوم کندارې سب رابسو اوسنی وضعیت په افغانستان کې پر سندرو د غلګې دلی بندست څه احساس لري د غلګې دلی بندست په مقابل کې هر هنرمند حق د خپل موسیقي د ژغولو لري د هنر حق باید وي دا د پیړیو پیړیو څخه داسې مډرن نه و اما په خوا کې هم سبب د غزلی ویل کېدی د ټیم سره به ویل کېدی د دایرې سره به ویل کېدلې اما دا چې اوس دا حالت دی څه رقم دی دا هیڅوک پر دې باندې نشي ارزیابي کولی خو زما خپل دغه د ټول مملکت هنرمندانو ته دا یو پیغام دی دا یو پیشنهاد دی یو ارزش تاسو باید د خپل فعالیت ونه لویږئ دغه فعالیتونه به د هنر ژوندۍ وساتي په د اخر وختو کې چې د طالبان هم نه راغلي د هنر د زکندن په حالت کې کوم ځای استادان کوم ځای خانینده کوم ځای خلک رابسو د قندهار موسیقي ته د سي ځانګړي سبک لري او لشکې د ځانګړتیا په اړه کې ته چې فرق څه شدي د نورو د افغانستان د نورو ولایتو موسیقي سره اصلا مکتبونه دی په چال کې پارکستا د مزار خلک یو رقم موسیقي کوي د هرات خلک یې بل رقم وایي په ژبه کې په عین په پارسي کې د مزار خلک یو رقم پارسي وایي د غېږه پښتو بل رقم وایي د هرات غې د مزار دا بل رقم پښتانه چې د خوست غې یو رقم وایي د کندهار غې بل رقم وایي د جلال آباد غې بل رقم وایي هغه داستان دی لوبې دی بګتی دی د کندهار غې به غزل د تاسې پر کونه ډېر دی وکړي په افغانستان کې په تیر بیا د پښتو موسیقي سندرې چې په وروستۍ کې اجرا شوې دي د دې معیار څنګه دی په نظر کې نیسي معیار ولا چندان نسته یا هغه څه لکه پخوا چې یو کمپوزیتور به یو سبب پخوا ښه کمپوزیتورونه او کمپوزیتوران موږ درلودل اوس هیڅوک نه دي پاتې هیڅوک نسته نوي ځوانان تشویق چې نه وي سما ورځ په وام کې په بیره کې یو خراب حالت دی د هنرمندان لپاره ډېر یو پلا خو درمخ هم شل کاله دغه په افغانستان کې موسیقي بنده سوه د طالبان چې راغلي وه دا خو ډېر پنځه کسه به په کوټ کې وچنجېږي پنځه به نور په ایران کې وچنجېږي دا نور کلته د پښو ول د موسیقي خلاصه سول هنرمندان څه کولی د انټرنټ څخه په استفاده خپلو مینهوال ته ورسېږي اوس مثلا د سوشل میډیا د لارې ما داسې ډېر څه داسې مثالونه تر سترګو سوي دي چې پر سوشل میډیا باندې یو هنرمند راځي مثلا پر فیسبوک باندې لایو راځي یا پر ټیک ټاک لایو راځي هغه خپل علاقمندان یې هلته ورټولېږي فکر کوي دا به یو لارې تر هغو چې دغه خپله موسیقي چې د یو بیچاره چې دی د یوټیوب د لارې نشري دی دغونه عایدات د دونه پیسې نسي پیدا کولی چې دی تبله نواز ته ورکړي کمپوزیتور ته ورکړي ویلو نواز ته ورکړي سکس په نواز دا ګرته غواړي دا نو اوس په دغه کې ورځ چې دا د برقي ورځ چې یو خپله د لاس کار په اصلاح ناتور یو داسې دا کارونه فکر نه کوم چې دا د نتیجه ورکړي کندهاري صاحب هر څوک هنرمند کېدای شي که زه اوس سبا ووایم چې زه خبریالي پرېږدم غواړم سندرغاړی سم کولی شم یا هنرمند اصلا طبیعي پیدا کېږي غزل نو هر څوک وایي هر یو کښېني هر یو وایي اما
هنرمند هغه دي چې خلکو قبول کړي. دا ځوانو افغانو هنرمندانو په تېره بیا چې د باندې راوتلي، دغو ته ستاسو سپارښتنه څنګه څه ده، څه کولی سي د افغانستان د موسیقۍ دپاره؟ بالکل، اصلا اول هنرمند باید تحصیل یافته وي، باید هنري تحصیل ولري، هنر باید زده کړي، ځکه چې دغه اوس د ځان دغه نه کوم، د ډاکټر صاحب ناشناس دا به ووایم، د نورو استاد ریمبخش ته وایم، استاد سرنګا دی، مړ دی، خدای دې وبخشي. د 500 کالو خاندانونه یې لاس په لاس ګرځي، خلک یې اوري، یو شی ویلي دي. او بعضې هنرمندان چې دی مړ سي، خاندان یې مړ سي، دا هنرمند نه دی اصلاً.